سلامونه دوستانو، امید لرم چې روغ او جوړ به استئ. ګرانو دوستانو، زه نن یو ځل بیا له میراج خان ټکنیکل یوټیوب چینل څخه په ډیر زیات خوندور ویډیو کې راغلی یم. په نن ویډیو کې به تاسو دا طریقه در وښایم چې څنګه کولی شو له فیسبوک، له یوټیوب او له هر ځایه بغیر له کوم اپلیکیشن څخه مونږ ویډیو که هر څه وغواړو مونږ هغه را ډاونلوډ کړو، یعنې بغیر له اپلیکیشن څخه. دوستانو، هر څه نه مخکې تاسو راسره ویډیو تر پایه پورې وګورئ. که چیرته تاسو زمونږ په چینل کې نوي یاست، تاسو تر اوسه هم زمونږ چینل نوي سبسکرایب کړی، نو مهرباني وکړئ په دې سور خط سبسکرایب لیکلی دی، په دې سبسکرایب اپشن باندې کلیک وکړئ. او په خوا کې کوم دا د بیل یا د ګنټې نشان چې راوځي په دې باندې هم کلیک کړئ او په آل باندې کلیک کړئ دوستانو. او دوستانو، ویډیو در سره لازمی لایک کړئ. او نور ستاسو سره د ویډیو شیر کول غواړئ، نو مهرباني وکړئ په دې شیر اپشن باندې کلیک کړئ، نور ستاسو سره هم دا ویډیو شیر کړئ. اوس را درومو دوستانو، څنګه کولی شو مونږ بغیر له اپلیکیشن څخه له یوټیوب او فیسبوک څخه ویډیو ډاونلوډ کړو. نو دوستانو، تاسو چې کله یوټیوب ته را درومئ یا هم فیسبوک ته را درومئ، نو تاسو به هلته د ویډیو کاپی لینک کړئ، یعنی د ویډیو لینک په کاپی کړئ. ګوره دوستانو، زه د ویډیو تاسو کله چې د شیر بټن باندې تاسو کلیک کړئ، کاپی لینک راځي. نو دا ویډیو لینک په تاسو ځان سره کاپی کړئ. که د هر ویډیو لینک وي، له هغې وروسته به تاسو راشئ ګوګل کروم ته. په ګوګل کروم کې به تاسو ورکړئ ګیټ ویډیو ټکی ORG، دا به تاسو ورکړئ. چې کله ورکړئ، تاسو ته به دغه ویبسایټ خلاص شي. کله چې دغه ویبسایټ تاسو ته خلاص شو، نو دلته لیکلی انټر لینک، نو تاسو به دا ویډیو لینک دلته انټر کړئ. دلته به دغه غشي نشان چې دی په دې باندې به تاسو کلیک کړئ. دلته به لږ صبر توکئ تر څو دا لوډینګ ختم شي. ګورئ دوستانو، لاندې راغلل دا مونږ همه ویډیو چې کومې لینک مونږ راخیستی وو دوستانو. ګورئ دوستانو، دلته لیکلي چې په آډیو باندې ډاونلوډ کوئ، که MP3 یا ویډیو ډاونلوډ کوئ. مونږ ته چې MP3 ویډیو ډاونلوډ کوو، له هغې وروسته دلته لیکلي HD ډاونلوډ. نو تاسو بلته په HD باندې ډاونلوډ کړئ، که د فیسبوک نه لینک راخلئ، که د هر ځای نه د ویډیو لینک راخلئ، دلته پیسټ کوئ. تاسو کولی شئ چې په دې طریقې سره هرې ویډیو ځان لپاره ډاونلوډ کړئ، او دلته به تاسو په دې ډاونلوډ باندې کلیک کړئ. ګورئ دوستانو، اوس په زموږ ته د ویډیو ډاونلوډ روان شي دوستانو. ګورئ دوستانو، هغه ویډیو ډاونلوډ، ګوره دا تر ټولو چټک او تیز ډاونلوډر دی، دومره انتهایی تیز دی. ګوره ولې سیمبي دغه دی څومره وخت کې، 8 ثانیې وخت کې چې دی، 15 ثانیې وخت یې پاتې شو، دومره چټک ډاونلوډر دی. نو په دې طریقې سره تاسو کولی شئ چې هر ویډیو ځان لپاره را ډاونلوډ کړئ. نو په دې هیله دوستانو چې ویډیو مرا سره خوښه شي وي، که ویډیو مو خوښه شي بیا حتما سره لایک او شیر کړئ. میراج خان ټکنیکل یوټیوب چینل هم در سره حتما سبسکرایب کړئ. مننه دوستانو، خوشحاله اوسئ.